ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو. نن غواړم دوستانو تاسو سره د هولسیل بزنس ماډل د پروډکټ هنټینګ په باره کې یو ویډیو ریکارډ کړم. لکه څرنګه تاسو ته معلومه ده دا زموږ د هولسیل د FBA مکمل یو کمپلیټ کورس ده او نن د هغې نهم کلاس ده. لکه څنګه چې دغه ویډیوګانې زه ډیلي بیسس باندې په خپل یوټیوب چینل باندې اپلوډ کوم په دغه پلی لیست باندې کې چې کوم د هولسیل FBA کمپلیټ کورس په نامه ده، دا ویډیو به هم زه دلته اپلوډ کړم. نو دا ویډیو به څه شي په باره کې دې ویډیو کې به موږ دا زده کوو چې پروډکټ هنټینګ څنګه کیږي. یعنې دوه طریقې ما میشن کړي دي. یوه دا طریقه چې اول به پروډکټ را پیدا کوو، د هغې وروسته به دا پروډکټ سپلایر را پیدا کوو. نو بله طریقه دا ده چې اول سپلایر را پیدا کوو، بیا د سپلایر چې څومره پروډکټس دي هغه موږ هنټ کوو. صحیح. نو دې دپاره لومړۍ طریقې باندې خبرې کول غواړم چې د کی پاټول په ذریعه باندې کیږي. نو اول به د تیوري په شکل کې تاسو ته وایم، لکه یادونه وکړم کیپا یو ټول ده، یو پی ټول ده چې دې ته مونږ خپله کرایټیریا ورکوو، یو فلټر دې ته ورکوو چې یعنې د دې د حساب سره ماته یو پروډکټس را پیدا کړه. نو دا یو ټول ده. نو راځم دا په خپل براوزر کې اوپن کوم چې کوم ټول ده هغه ته یو جنرال کرایټیریا ورکوم او د هغه کرایټیریا مطابق سپلایر یعنې برانډ او ډسټریبیوټر پیدا کوم. راځو خپل براوزر ته ګوګل کروم ته دلته سرچ کوم کیپا. صحیح. کله مو چې کیپا ولیکه د هغې وروسته انټر باندې کلیک کوئ. صحیح. داسې ویبسایټ ما سره راغی. زه دې ته لاګین کېږم. دا مو پرچیز کړې ده. د یوزر نیم ورکړم دې ته. دا یې پاسورډ. بیا یې دا ما سره لاګین شوله. یعنې کیپا یو ټول ده، د ده به تاسو منتلي سبسکرپشن کوئ، یعنې میاشتنی چې کوم فیس دا به جمع کوئ، بیا به تاسو سره دا صحیح کار کوي. نو پروډکټس پکې را پیدا کوو دپاره زه راځم د ډیټا کوم یو آپشن ده دې باندې کلیک کوم او د هغه وروسته راځم ډیټا پروډکټ فایندر. د دې داسې یو فلټر ما سره راځي. دلته زه یو جنرال کرایټیریا ورکوم او د هغې مطابق پروډکټس را پیدا کوم. اولنی ما سره سیل رینک راځي. زه ورته د 30 ډیز رینک ورکوم چې مینیمم د یو پروډکټ بې سار دی. زه ورته یم چې د 1000 نه ونیسه تر 1000 پورې اوسي. یعنې د دې رینج زه دا یو رینج ورکوم چې په دې رینج پروډکټس ما پکار دي. چې دلته د رینج سپورټ کوم نو د هغه مطابق ما سره پروډکټس دلته شو کېږي. صحیح. بیا ما سره راځي چې امازون په دې پروډکټ کې نه وي، زه به دا آوټ آف سټاک کړم. او بیا ما سره راځي د پروډکټ پرایس نیو او ورسره د ډالر آپشن ورکوي چې کوم پروډکټس ته غواړئ چې ته را پیدا کړه هغه پرایس کومره وي. زه لیکم چې مینیمم د هغه 12 وي او میکسیمم د هغه پروډکټ پرایس یعنې 40 اوسي. صحیح شو. نو د دې کرایټیریا مطابق موږ څه کوو، موږ سپلایر یعنې برانډس را پیدا کوو، بیا هغه برانډ سره موږ را پیدا کوو. صحیح. بیا راځم داسې نور آپشن یې هم دي چې کوم پکې هغه مین آپشن دی زموږ د کار دی هغه به پکې یوز کوو، نور باقي به پرېږدو. بیا راځي موږ سره کیټګري. په هولسیل کې یاد ولرئ په یو سپیسیفیک کیټګري کې کار وکړئ. غواړئ چې یو ښه لاسرسی یعنې ښه پروډکټس را پیدا کړئ. یعنې کوم بزنس یعنې کوم بزنس ماډل سره چې تاسو تعلق ساتئ. بزنس ماډل یعنې که ووایو لکه زیاتره خلک فکر مو کړي پروډکټس اټوموټیو پروډکټس کې کار کوي، زیاتره وي هوم اینډ کچن پروډکټس کې کار کوي، زیاتره دي سپورټس پروډکټس کې کار کوي. یعنې ستاسو چې کومه کیټګري ده د خوښې یا کیټګري ورته انتخاب کړئ. دلته راځم کیټګري زه ورته انتخابوم چې بیوټي ان پرسنل کیر. یو هسې جنرال کیټګري مې انتخاب کړله چې دې پروډکټس مې پکار دي. صحیح. بیا راځم داسې بل فلټر زه دلته ورکوم، یو کرایټیریا ورکوم دلته نمبر آف ټوټل آفر کاونټس یعنې سیلرز پکې څومره اوسي. نو دا دومره ضروري نه ده. سیلرز ما د دې کرایټیریا مطابق زه څه کوم، زه برانډس را پیدا کوم. زه ورته لیکم چې هغه پروډکټس چې بای باکس چې تر پارټي سره هغه پروډکټس ماته شو که دا فلټر به ورکړم او د هغه وروسته لاندې راځم دلته یو څو نور آپشن دی ډیجیټل پروډکټس او ای بوکس. دا پروډکټس مې پکې نه دی پکار. ویریشن پکې نه وي، هغه پروډکټس مې نه دی پکار. نو ویریشن. صحیح. نو دا یو کرایټیریا مې ورکړله. زه د دې مطابق څه کوم، زه برانډز را پیدا کوم. د هغه وروسته څه باندې کلیک کوم، فاین پروډکټس باندې کلیک کوم. کله مو چې په فاین پروډکټس باندې کلیک دلته تاسو سره دا پروډکټس راغله. نو زه څه کوم، اول به دلته زه دا رو ورته انتخاب کوم چې ما ته په اولني رو کې د 100 پروډکټس شو کوي. زه به دا رو ورته دلته چینج کوم چې ما ته په فرست پیج باندې یعنې 1000 پروډکټس شو که چې 200 پیدا دي ما ته د په فرست پیج باندې 200 پروډکټس مکمل شو شي.
نو دا اوس پروسس کیږي، دا چې کله مکمل پروسس شي دا شیټ به موږ ډاونلوډ کوو، بیا به نور هغه پکې کار به پکې کوو. صحیح. نو دا اوس موږ سره راغی، راځم دا شیټ ځان سره ډاونلوډ کوم، ایکسپورټ باندې کلیک کوم، ایکسل فایل ته ډاونلوډ کوم، هغه وروسته ایکسپورټ. صحیح. راځم دې شیټ ته دا زه اوپن کوم. دا د دې یعنې د دې مین مقصد زموږ دا و چې دې نه موږ هغه کوم خپل رینج یعنې خپل کرایټیریا مطابق د برانډ سره رابطه کوي او د هغه سره وروسته کې ته رابطه کوي، یعنې کنټاکټ ورسره کوي د ایمیل په ترو یا د کال په ترو. هغه یم. راځم انیبل ایډیټینګ باندې کلیک کوم. په دې شیټ کې زما هغه ټول کار څه سره ده، زه برانډ سره رابطه کوم دې کې. دا شیټ لږ پروسس کېږي. نو دا شیټ تاسو کتلی شئ چې کوم موږ خپل کرایټیریا دې ته ورکړله، د هغه کرایټیریا مطابق هغه کوم فلټر موږ درته ورکړلي هغه مطابق موږ سره برانډس راغلل. نو زه داسې کوم دې کې هغه برانډ ځان ته ټارګېټ کوم، غواړم چې دې برانډ سره زه رابطه وکړم. نو دا هغه ټول مکمل برانډس دي. دا به له دې ځای څخه تاسو کنټرول پلس ایکس د کیبورډ بټن ووهئ چې دې ځای نه کټ شي او دې ته به راشئ تاسو یو نوی شیټ جوړ کړئ. دلته چې نوی شیټ جوړ کړه دلته همدا به هلته پیسټ کړئ، د کیبورډ کنټرول پلس وي بټن پلیس کړئ او د هغه وروسته به تاسو سره دا پیسټ شي. نو موږ اورال څه وکړل دې ته مو فکر وي. دلته راغلو کیپا ته فلټر دلته ورکړه، کرایټیریا مو ورکړه، که غواړئ هغه خپل رینج برانډ سره پیدا کړئ. یعنې خبره خو پروډکټس دي، هغه پروډکټس هغه سره راته وایي چې زه دغه رینج کې کار کوم او دې رینج برانډس مې پکار دي، نو هغه تا سره راغله دلته. صحیح شو. اوس غواړې چې دې برانډ سره ته رابطه وکړې، نو داسې به دې ته یو پراپر شیټ جوړوې ده. اول به د هغه برانډ نوم لیکې، د هغې وروسته به ته دلته د دې برانډ ایمیل اډرس لیکې چې کوم په ترو د دې سره ته ایمیل ورته کوې. صحیح. بیا به د دې برانډ ته فون نمبر لیکې. صحیح شو چې دا ډېر ضروري دي. بیا به د دې برانډ ته د ویب سایټ لینک لیکې. ویب سایټ یو آر ایل. صحیح. دا یو شیټ د دې کې به مونږه کار کوو. را روان کلاسونو کې دا به مکمل ځان ته ډیزاین کوو او نور چې زموږ څومره کار ده هغه به دې کې کوو. همدا راځم دا بولډ کومه، همداسې کلر ورته ریډ کومه او د هغې وروسته دې کې به نور ډیزاینونه هم وکړي. صحیح. نو دا شیټ زه تاسو سره په ګروپ کې شیر کوم چې کوم زمونږ مصطفی کامرس اکیډمي په نامه ده. د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به د هغې ګروپ لینک هم زه شیر کوم. نو را روان کلاس دا شیټ به مکمل تاسو سره شریک شي. نو را روان کلاس به د دې نه بعد وي چې دې برانډس ایمیل به له کوم ځای را پیدا کوو، فون نمبر او د ویب سایټ یو آر ایل به یې څنګه را پیدا کوو. نو دا و د نن ورځې درس. امید لرم چې په درس باندې صحیح پوه شوي. نو که بیا کوم ځای کې درته مشکل و یعنې نه یې پرې پوه شوي صحیح، نو له ما څخه په کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ، انشاءالله خپل کوشش کوم چې صحیح ځواب درکړم. یا او د دې سره هم موږ د خپل واتساپ ګروپ لرو، هغه هم تاسو جوین کولی شئ چې د دې ویډیو په ډسکرپشن کې د هغې لینک به تاسو سره شریک شي. نو هغه کې هم که مشکل درته یې کوم ځای نه یې پوه شوي هغه هم دلته سالو شي مکمل مشکله. صحیح و دوستانو. نو دا و د نن ورځې درس. تر بل ویډیو الله حافظ.